یو ورځ نبی علیہ الصلوۃ والسلام صحابیو کتل ډیر خفا او غمجن دی. نبی پاک صلی الله علیه و آله وسلم ورته فرمای ولې ای زما صحابي سو وجه دی؟ وی قربان ما اخرک شوی دی، مانا زما اخرک شوی دی. نبی پاک صلی الله علیه و آله وسلم ورته فرمای ما خو وی چې تا نه با د جمع اولنای صف پاته شوی ته بس ځکه خفای. وی قربان ولې د اولنی صف دومره اهمیت دی؟ په عربو کې دا سره اوخان چې دی دا نایاب نسل دی، ډیر قیمتي وي. یو اوخ د نورو عام اوخانو په حساب سره د 3 اوخانو قیمت لري. نبی پاک صلی الله علیه و آله وسلم ورته فرمایي څوک چې سور اوخ نهر کی حلالي کی او صدقه کی، فرمایي د دې دومره ثواب نشتا چې څومره ثواب د دې قدم دی چې کم قدم اولنی صف ته واخیستلی شي. یاد وساتئ مونځ خواسې کوو نو چې راځئ نو ثواب زیاتولو دپاره نبی پاک صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي جمعې په ورځ باندې فرشته د جمعات په دروازه باندې ولاړه وي. اول چې څوک راشي اخته د اوخ صدقه کولو ثواب ولیکلی شي، بیا چې ورپسې څوک راشي هغه ته د غوا د میخې صدقه کولو ثواب میلاو شي. فرمایي بیا چې څوک راځي هغه ته د بیزې صدقه کولو ثواب میلاو شي. فرمایي هغې نه بعده بیا چې څوک راځي هغه ته د چرګ صدقه کولو ثواب میلاو شي. او دې نه بعد چې په اخر کې څوک راشي نو اخته د یوه انډه الله په لار کې هګۍ صدقه کولو ثواب میلاو شي. نو تاسو دومره خوش قسمت او مخکې راغلی نو کوشش کوئ هرې جمعې ته چې راځئ مخکې او مخکې صف کې کښېنئ، انشاءالله کښېنو به. ما عزتمندو اسلامی کال ګورئ یاد وساتئ مونږ مسلمان یو. مسلمانو دپاره قمري میاشتې دي محرم، سفر، ربیع الاول، ربیع الثانی، جمادی الاول، جمادی الثانی، رجب، شعبان المعظم، رمضان المبارک، شوال المکرم، ذوالقعدة الحرام، ذوالحجة الحرام. دا د اسلامی میاشت اخیرنۍ د اسلامی کال اخیرنۍ میاشت 1443 سینې هجری او نن ورځ اخیره ورځ دی یا به سبا ورځ اخیره ورځ 29 تاریخ ته او اسلامی کال به نوی کال شروع کیږي. مونږ د 2021 2022 د 2023 خلق نه یو، دا د عیسایانو تاریخ دی، زمونږ مسلمانو تاریخ اسلامی تاریخ دی. نو دا یاد ساتئ نن 29 ذوالحجة الحرام دی، یا به نن شپې یا به سبا شپې اسلامی کال شروع کیږي. الله دې مونږ ټولو ته د دې خوشحالۍ نصیب کړي. چونکې دا میاشت ډېره بختوره دی او دې میاشتې ته ډېر غټ فضیلت الله ورکړی دی، ډېر غټ فضیلت میلاو دی. خاص کر دې میاشتې چې کومه 10مه ورځ دی هغې ته ډېر غټ فضیلت میلاو دی. انشاءالله را روانه جمعه کې به بیا دې متعلق ذکر کوو. په نن جمعه کې زمونږ چې کوم موضوع دی بیان دی هغه زمونږ اسلاف سلف صالحین او د نبی پاک صلی الله علیه و آله وسلم و یارانو کې دل نشین یار حضرت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ مقام او عظمت ذکر کول دی. چونکہ یکم محرم الحرام تا حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ لدنیا نہ پردہ فرمائے لیدا. یاد وساتے دا دی اسلام یو عظیم اغا شخصیت تے چدتا مراد رسول ویلائی کیگی. نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ نہ دے غختے دے اللہ نہ غختے دے او دتا متمم الاربعین وائی متمم الاربعین یعنی دے اغا عظیم استی دے چھ پا دبان دے د سلویخ تو کسانو اسلام تا دنکی دلو شمار پورش دنمخ کی 39 کسانو ایمان راوڑے او د چې ایمان راوړلو نو د سلویختم نمبر و د ته متمم الاربعین وای دی سلویختو جماعت مکملون کې یاد وساتئ هغه عظیمه استی شان مقام عظمت وال صحابی چې والله نبی پاک صلی الله علیه و آله وسلم حدیث شریف ته یو ورځ جبرئیل حاضر شو
नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और फरमाई जिब्रील द उमर जिक्र राता होका, उमर जिक्र होका। जिब्रील अमीन सवाई वही ऐद अल्लाह रसूला